هر چیلنج دا غیرو قبول کرده مو هر آن ده شیخ رحم الله صاحب باطل تا یو اعلان ده شیخ رحم الله صاحب باطل تا یو اعلان ده الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سرا تعلق لرون کو غیرت مند مسلمانان ورونو دا اهل سنت والجماعت مسلمانانو پنیز په اجتهادی مسائلو کې په غیر مجتهد باندې د مجتهد تقلید واجب ده او دا تقلید د صحابه کرامو د زمانه نه را شروع ده صحابه کرام دوه ډلې وو یو ډله د مجتهدینو وه دویمه ډله د مقلدینو وه شاه ولی الله الدهلوی رحمه الله فرمای چې د صحابه کرامو تعداد د یو لکو نه زیات و او دا یو لکو نه زیات صحابه دوه ډلې وو یو ډله مجتهدین و دویمه ډله د دوی مقلدین و قرۃ العینین صفحه 200 او 150 او د ابن القیم رحمه الله په قول مجتهدین اصحاب پکې یو سل او نه څلویښت و باقی ټول مقلدین و تابعین هم دوه ډلې وو یو ډله د مجتهدین و دویمه ډله د مقلدین و تبع تابعین هم درې ډلې وو دوه ډلې وو یو ډله د مجتهدین و دویمه ډله د مقلدین و او د دې لپاره دلیل دا دی چې په مصنف ابن ابي شیبه او دارنګي په مصنف عبدالرزاق کې په زرګونو داسې فتوی دي د صحابه او د تابعینو او د تبع تابعینو چې مستفتی استفتا کړی ده او مفتی صحابي تابعي تبع تابعي ورته جواب ورکړی دی نه مستفتی مطالبه د دلیل کړی ده او نه مفتی ورسره د مسالې سره دلیل ذکر کړی دی صرف په دې اعتماد مسأله منلی شوې ده چې د دې مفتی سره دلیل شته همدې ته ویلی شي تقلید همداسې په پیړۍ په پیړۍ دا دوه ډلې را روانې وي یو ډله د مجتهدینو بله ډله د مقلدینو هندوستان باندې د انګریزانو تر دورې پورې درېمه ډله نه وه کله چې انګریزان هندوستان ته راغله نو یوې انګریزي ملکی وکټوري یوه درېمه ډله را پیدا کړه چې هغه نه مجتهدین و او نه مقلدین و او دوی ته یو نوم غوړ نوم ورته کېښودو د اهل حدیث نو دوی ته موږ وکټوري اهل حدیث د دې وجه نه وایو چې دا ملکی وکټوري را پیدا کړي دي او دا ډله د اسلام په تاریخ کې نه وه د دې لپاره زما سره ډیر دلایل دي خو یو عوامي دلیل چې مسلمانان عام ورونه ورباندې پوه شي عوامی دلیل دا دی چې د اسلام په تاریخ کې د مسلمانانو د لویو لویو فقهاو محدثینو او د علماو طبقات دي مثلا طبقات شافعیه طبقات حنبلیه طبقات مالکیه طبقات حنفیه او د دنیا د کتابخانو په هیڅ کتاب کې طبقه د غیر مقلدینو نشته نو که چرته د اسلام په تاریخ کې صرف یو غیر مقلد عالم هم تیر شوی وی نو په دې طبقاتو کې به یې ضرور نوم راغلی و په نوم د طبقې د غیر مقلدینو نو کله چې یوم نه دی تیر شوی نو معلومه شوه چې د غیر مقلدینو شروع د انګریزانو د وخت نه وشوه او د هغې وخت نه بیا یو دا درېمه ډله شروع شوه چې دا نه مجتهدین دي او نه مقلدین دي نو د دې وابیانو دغه تعریف دی وابی دې ته وایي چې نه مجتهدی نه مقلدی بلکې مجتهد تم کنزلی کوي مقلد تم کنزلی کوي لکه په مسجد کې یو امامي او نور مقتدیان یو دریم کس داسې وي چې هغه نه امام دی نه مقتدی دی امام تم بدرد وایي مقتدی تم بدرد وایي نو دا مثال د وابی دی دی خپله نه مجتهد دی او نه په اجتهادیاتو کې ځان ته د مجتهد مقلد وایي بلکې مجتهد تم بدرد وایي او د مجتهد مقلد تم بدرد وایي یو بل دلیل هم لرم چې دا د انګریزانو د وخت نه شروع شو عوامي دلیل د ملکی وکټوري نه 15 منټه مخکې د وکټوري اهل حدیثو د الله پزمکه کم مسجد نه دی تیر شوی د الله پزمکه د دوی کم مدرسه نه دی تیر شوی او د الله پزمکه د دوی یو دو پانی رساله هم نشته د دوی مساجد هم د ملکی وکټوري نه شروع دي د دوی مدارس هم د ملکی وکټوري نه شروع دي او د دوی کتابونه هم د ملکی وکټوري نه شروع دي نو دا وکټوري اهل حدیث دا نه مجتهدین دي نه مقلدین دي نو دا د انګریزانو د وخت نه شروع شو د دوی سزا په دې دنیا کې گمراهی ده وکټوري اهل حدیث گمراهان دي بدعتیان دي او په قبر کې د دوی سزا عذاب قبر ده او په حشر او په قیامت کې د دوی سزا دوزخ ده
الله پاک فرمائی وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. شیطانان بوئی پا قیامت کی لو كنا نسمع کاش کے چمنگ اور دے خبر د مجتہد یعنی کاش کے چمنگ مقلدین وے او نعقل او یا کاش کے چمنگ ملکد اجتہاد لرلے او مجتہدین وے. دارنگی کافران بوئی چی کاش کے چمنگ یا ملکد اجتہاد لرلے او یا مقلدین وے. او دا وابیان بموئی پا دوزخ کی بدا چغی وہی چی لو کننا نسمع او نعقل کاش کے چمنگ یا ملکد اجتہاد لرلے او یا دا مجتہد تقلید کولے. دا آیات دا اغا چا پا بارک نازل دے چی نا مجتہدی نا مقلدی او ام دا دا وابی تعریف دے دا دا شیطان تعریف ہم دے او دا پا کافر مرسادی کی گی. شیطان ہم نہ مجتہد و نہ مقلد و کافران ہم نہ مجتہدین او نہ مقلدین دی او وابیان ہم نہ مجتہدین او نہ مقلدین دی. او دا آیات دا اغا چا پا بارک نازل دے چی نہ مجتہدی نہ مقلدی. کل چی منگ دا تفسیرو کو نوابیان شور شروع کی وہ تاسو پا قرآن کی تحریف اکڑو معاذ اللہ منگ تحریف کون کی نیو. دا تفسیر شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ پا تفسیر عزیزی کی لکلے دے او شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ دا سی او متفق علیہ عالم دے زمنگ او دا دی وابیانو پا مابین کی زمنگ پا سند کی مرازی دا وابیانو پا سند کی مرازی. نو دا تفسیر منگ دزان ننکو. دویم ہم دا تفسیر الشیخ المحدث مولانا عبدالحق الدہلوی رحمہ اللہ پا تفسیر حقانی کیم لکلے دے اغم زمنگ او دا وابیانو پا مابین کی اتفاقی تفسیر دے زمنگ مربانی اعتماد دے دوابیان و مربانی اعتماد دے. ہمدارنگا مولانا شرف علی تانوی رحمہ اللہ دا غا تفسیر لکلے دے دا تقریر نمی دے طریق النجات دعوات عبدیت دوسرا وعظ. دویم وابیان و باندی چکلا دا اعتراض راشی چی پدی آیات کی خوپا اغا چارت دے چی نمجتہیدی نمقلیدی نو دا دی مزدا قول شیطان دے دویم کافر دے دریم وابی دے نوابیانو سرخنور علم نی نیٹ ور سرائی گوگل نو آغی کی بٹن اوہی دا آیات رواری او دا مفسرینو اقوال پا کرانا قل کی چی فلان کی مفسر دا معنی لکلی فلان مفسر دا بلا معنی لکلی فلان مفسر دا بلا معنی لکلی منگوائیو چی منگ طول منو. تاسو با ال تا جواب بکڑے شئی چی کل تاسو پا دی تفسیر دا کم چی تفسیری شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ پا تفسیری عزیزی کی کڑے دے المحدث عبدالحق الدہلوی رحمہ اللہ پا تفسیر حقانی کی کڑے دے کتاسو پا سلفو کی پا دی تفسیر رد پیدا کرو نبیا با ٹک دا سلفو تفسیر تا ترجیوی او ترسو چی تاسو رد نہیں پیدا کرے نو دا یو آیات متعدد تفاسیر رد لیشی من طول منو دغا تفسیر منو چی دا غیر مقلدین پا بارکی دے غیر مقلدین شیطانان دی اغوی بدا چغی وحی لو کننا نسمعو و ناقلو کاش کے چمنگ یا مجتہدین وے یا ملکہ دے اجتہاد لرلے. دارنگی غیر مقلدین دویم مصداقی کافران دی اگوی بم دا چغی وہی چلو کننا نسمعو او ناقلو او دریم وابیان دی دویم نا مجتہدین دی نا مقلدین دی. بازی نا پوہ وابیان وی چتا خو دا دی آیات لاندی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ داخل کرو نو گور مادر تاویلے چی دا صحابہ و نتر ملکی ویکٹوری پوری دا دو ڈالی وی یو ڈالا دا مجتہیدینو بلا ڈالا دا مقلدینو دا دا غیر مقلدینو ویکٹوری غیر مقلدین چی دا نا مجتہیدین دی نا مقلدین دی دا آیات پا دوی ور تطبیقی گی. پا قبر کی دا دوی سزا عذاب قبر دے. بخاری شریف دے دا زما پا مخ کی بابو بابن المیتو یسمعو خفق النعال پا دے کی و جملہ دا و اما الكافر او المنافق فیقول لا ادری کنت اقول ما یقول الناس فیقال لا دریت ولا تلیت. کافر و منافق با پا قبر کی وی لا ادری زن پویگم کنت اقول ما یقول الناس ما اغا خبری کولی کم چی خلق کی پا دے خبر کم دے دروغ جن دے ملائک بورتوی کذبتا خو بیا با ملائک دتا سزا ورکی چلا دریتا ولا تلیتا. دا دیم دیر تفاسیر دی دیر معناگانی دی خو یو معنا دا دی بخاری دا او یو سل اتا او یم نمبر صفحه دا اول جلد دی حاشیه دا قسطلانی دا دا پا اکابیرو کی رازی زمانگو دوابیانو پا مابین که مسلم محدث دی دی دا لا دریتا معنا پا اجتحاد بانی کئی او دا لا تلیتا معنا کئی لتبعت العلماء بالتقلیدی نو لا دریتا نمجتہد بھی ولا تلیتا نمقلد بھی.
نو وابیان وای چې آیا د تقلید تپوس او پختنه په قبر کې کیږي؟ نو موږ وایو د اسرافیل علیه السلام تر شپېلې پورې به تاریخ التقلید ته عذابی، شیطانانو ته به هم دا ویلی شي لا دریته ولا تلیته، کافرانو ته به هم ویلی شي لا دریته ولا تلیته، وابیانو ته به هم ویلی شي لا دریته ولا تلیته. نه مجتهد وي نه مقلد وي، ځکه د دې مصداق دغه درې ډلې دي. شیطانان نه مجتهدین دي نه مقلدین دي، کافران نه مجتهدین دي نه مقلدین دي، او دا ویکتوري اهل حدیث هم نه مجتهدین دي او نه مقلدین دي. دویم جواب دا دی، وابیان وایي چې آیا په قبر کې د تقلید پوښتنه کیږي؟ نو جواب دا دی چې په قبر کې خو صراحتن صرف درې پوښتنې کیږي: من ربک، وما دینک، ومن نبیک. د لمانځه، د زکات او د حج او د نورو عباداتو د معاملاتو، یعنی د نور دین تپوس صراحتن نه کیږي، د نورو جزئیاتو صراحتن تپوس نه کیږي. د دین په ضمن کې دا ټول راځي خو صراحتن تپوس نه کیږي. نو په قبر کې د دې ټولو تپوس نه دی ضروري. دریم جواب دا دی چې په قبر کې خود امام بخاری تپوس هم نه کیږي، د امام ترمیزی، دارنګه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه شروع تر ادنا صحابي پورې د دې یو تپوس خوم په قبر کې نه کیږي. نو آیا د دې ټولو نه تاسو منکریږئ؟ نو تاسو به هم دا جواب کوئ چې په قبر کې د محدث د تپوس ضرورت نشته. امام بخاری محدث دی، خدا نه ده ضروری چې په قبر کې دې تپوس وشي. امام مسلم محدث دی، خدا نه ده ضروری چې په قبر کې دې تپوس وشي. دارنګه صحابه کرامو تپوس په قبر کې نه دی ضروری، نو د مجتهد تپوس هم په قبر کې نه دی ضروری.